مرا تمام. خپل خپل ځان ته ګوره، پام خپل په ځان کوه، زما په غم کې مه کېږه. څنګه یا؟ سلام علیکم. وعلیکم السلام فریام بریال، هاو ار یو؟ ام ګود، هاو ار یو؟ یس آی ام دا غولن مخ دي خاوري، چې دا سپیری ما پیری په مخ مخ دي ځان له خراب قسم دي، اوس هم دونه بدی ښکاری چې نو زما سفید دا زما مرزي زی دي وکم ستا خزه خو زه نه یم چې تا ته زړه زړه دوک در لیدلی دي. ازمه کې دېم نشي قسم په خدای ځان مرګ نه لږ کړی. بس کیسه خلاصه امینه مکا وکنه یاره، پلیز مکا و پلیز یاره، قسم دی پریال چې یو نوکر دل سړی ونیسي وای غاړه کې دل پړې واچو په دې پولیسو سره ای واجر کولا که په دې واخو مرزي بلا بلا رکسا بزمار پدا غسنگر زچی نوی نوی افغانی دغه تر عالم پرانسی دا واخه میډیو زیت ولی دل وادي ورېده. امینه مونه دغه سي کور دی ودان یاره، مرا لګه پلیز، لوو یو لوو یو هر کې لوو یو د ټولو یاره. زه چې نوې نوې فرانسې ته رالم ما چې دا واښه ولیدل وادي ورېدم، قسم په خدای زموږ د کلي غواګان ته ویډیو کال زنګو همداسې پس کې به ورته واچوي، ځکه چې زموږ په کلي کې به دا لږ لږ قبول واد رېدې پسې بسې خولې راښکلي. دلته څنګه ډېر قبول دي، ډېر زیات دي که نه؟ نو په دغه ستا خوله کږه وژه کېږي نه؟ دغه خوندونه نه در کوي. افرین، زه کوه دېرش کاله پورې په دغسې سنګل ګرځې. پریال بې ځایه خبرې مې نه خوښېږي، ماته بې ځایه خبرې. نازونه ته کوې لکه د انجونو څه ډېر ستا نازونه دي. انجونې نازونه غواړي، دا د انجونو اوس داسې باید انجلۍ په دا کې چې ستا نازونه پورته کوي. وي قربان قربان، وي وي قدم ودرې، قدم مه ایږده، زه به لاسونه کښېږدم، بیا قدم کښېږدم. ولې لا دغسې نه نه، زه درون یم، داسې مې لاسونه دي خوږ کړم، څه درون یم، لاسونه دي خوږ نه کړم. مړه ټول هلکان در کې اوس 0% شری دي، قسم دې در باندې پوه شو. ګور څه خبره ده؟ دونه نازونه څوک دی؟ انجونه غنه وړي څونه چې ته نازونه کوي. ما کله نازونه کړي؟ ولې ما شي کوي نازونه؟ نازونه کوي دونه نخره دی، ما ته میسج نه کوي، دا ما ته غنه کوي، سپر سم ریپلای نه راکوي. ابل انجلی خور کوي چې څنګه پرېښه ولې چې ما ته ریپلای نه راکوي؟ کوم جنای اشا استا جرمني کې چوا زه ما ولا کدي چا نازم وړه خو لګ استا استا غلګ لګړم. زه خو ستا فرند يم، ته زما نازوم نه وړه پروانه لره. والله زه ستا میکپ در وکم، د انجونو میکپ نشه ما، د انجونو میکپ نشه ما، دا لوکانو میکپ، دا ماډلان چې کوي په بالیوډ کې چې سبا میکپ کوم انشاء الله. دا بس ستا بس بالا به انجونو نمبر ام لپسټیک ام لپسټیک خاوري بیا به نو چې غدړه جوړې چې لپسټیک وای نو لپسټیک نو نو لپسټیک خو غدړګان وای نو ته خو بنه نو وای نو ته واسلینګ ولا ګو لپ بام ولا ګو لپسټیک مله ګو او ما غوا سکینو په شان دي چې شیز دی غوا ما خو سور رنگي خو هغه ته زلی سټیک وای مکه نه سور دغه ته بام څوک وای هغه ته څوک لپ بام وای لپ بام واکه شه و ما نه زه خو دا نه لپسټیک نه ته ته چې سور وای لپسټیک دا رنگ رنگا رنگا دا خړ سور جړ هغه نه مړه شونډ مې هر وخت چاو دلین دا دا چلو نه کوم اوس بخله کې یو خبره رااله خو نه درته هیڅ خبره نشته دی مې یو غولن مخ دي خار انجن ته لاش ګوره دا به چې شونډې نه چاو دي هغه چې خلک ورته را ټچ را ټچ شي به چاو دي زما چې قدرتي چاو دي خدای دا غسه خور کړي او ولې دې اعصاب خراب دي ما چې در کړی دي دا 42 چشتي نه پوهېږم وا دا سړی سامان شي 42 د تم لیکي 42 چشتي دا سه زیاده دا سړی سامان دی بل دی مو ادر دی ولي نو ولا ورسي واز ما ټول ویډیو غاري واز زدر دا چې ډیر ویډیو غاني نه اپلوډ اوما ورسي ورس ارڅو نو ویډیو چوکوري په انستګرام باندې دلا په ټیک ټاک ددا دا چې ډیر ویډیو باندې اپلوډ کړی تا وی ګوري دوستانو یې دی کنه ولي خو دې دې کې 50 سیزي تاسو څه کوئ
خبر کوم خدای دې چې زر سي هتا شي څه کوي دا به څونه یې آرام به په پریوزه دا رقم د کپلان سر زر سي غوډول بسم الله الرحمن الرحیم ویلکم السلام علیکم ملګرو، don't worry.